معززو د غفار قبیلی زلمی دی داغه نامه ده ابو ذر رضی الله تعالی عنہ. اغی ته خبر راغی چې د مکی مکرمه د پیغمبر مخالفین دومره اندازې ته لاړل چې خلق په مکه کې عبادت ته خو نه پرېږدي، خو که چا د دې کلمې اظهار وکړو نو هغې دپاره سزاګانې ملاوېږي. د هغې د ورور نامه ده اونیس. اونیس ته وایي اے اونیسا، اے د مور زویا، ته لاړ شه مکې مکرمې ته او د دې پیغمبر تپوس وکړه، د دې ځوان تپوس وکړه دا څه وایي خلقو ته چې د هغې ملګرو باندې م ستم دی، په هغه باندې م پابندۍ نه دي. اونیس راغی او د عبدالله د زوی تپوس کوي د نبی علیه الصلات وسلام چې د عبدالله صاحب زوی څوک دی. علی رضی الله عنه ورته وایي تپوس مه کوه، د هغې تپوس هم ګنا ده، د هغې سره لاس ملاول هم ګنا ده، ځکه چې ټول خلق د هغې مخالف دي. ما ته ووایه چې څه وایې. ورته وایي داسې چل دی چې هغه سره ملاوېږم. علی رضی الله عنه دې درې ورځې کور کې وساتلو. درې ورځې ساتلو نه بعد وایي ده به د علي صاحب نه خبره پټوله او علی صاحب بدنه خبره پټوله. علی صاحب هم ایمان راوړی، په دې باندې یریږي که دته زه ښکاره کړم بار به خلق چغو وایي، خلقو ته به خبر ورکي، ما باندې به دا خلق ستم راوړي. او ده د دې خبرې نه پټوالی کولو چې یاره که زه علي صاحب ته ووایم نو دې به د نبی علیه السلام کور راته ونه ښیي. د یو بل باندې ګمان ښه نه و. علی رضی الله عنه ته درېمه شپه بعد وایي ته د هغې څه کېږې ځان ته د نیمه شپه ناست دی. ورته وایي زه د کاکا زوی ما زما پلار بان د دې سره مینه وه محبت پې و. ورته وایي استاد هغې متعلق څه خیل دی؟ علی صاحب ورته وفرمایل د هغې متعلق مې دا خیل دی صادق دی، کاذب نه دی، امین دی، خیانتګر نه دی، صادق دے، کاذب نہ دے، امین دے، خیانتگر نہ دے. اغی کی عجیب صفات تھی. نبی علیہ الصلات والسلام صفات ورت بیان کر ابو ذر ورت و امازان سر بوزا. کلچ ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ راغے نبی علیہ الصلات والسلام تک ناستلو د نبی علیہ الصلات والسلام خبر اور دلے. امام شبلی رحمت اللہ علیہ فرمائی وہی کلچ ابو ذر رضی اللہ عنہ راغے نبی علیہ السلام دا قرآن کریم تلاوت کولو، سلورم سورت دا قرآن کریم چھ نازل شوئے دے، داغی تلاوت کی یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدثر، تلاوت دا قرآن کریم کی، یا دڑم بھی سورت تلاوت کی اقرا بسم ربک الذی خلق. ابو ذر ورتوی اے دا اللہ پیغمبرا دا آواز لگ رہا تھے اس کا. ور توید قرآن آواز تھی زولے نشما بار گوانڈے نی اوری دل نغواری بار گوانڈے نو بانی بد لگی گی. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ور توی ما تے وورا وقی زد قرآن اوری دو عاشق ما. ابو ذر رضی اللہ عنہ قرآن وورے دلو ور توی اے دا اللہ محبوبا ز ایمان روڑ مد ایمان د پارا کم شرط وے فرمائل د ایمان د پارا شرط دے چ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ابو ذر و امام کلمہ ویلا زما دخلینم کلمات وتل اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. مادا کلمہ لو استلا علی رضی اللہ تعالی عنہ را تراغ ورتوی محبوب علیہ السلام ویرو روی ویا تیزی مویا بار بے خلق واوری. ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ وی خغلیشم وی ما ورتویل چی کلمہ دے ایمان امدغا دا وی آو. بس ابو ذر دار کلی تلاشا غفار قبیلہ لویا قبیلہ دا اگے کی انفرادی دعوت شروع کا انفرادی دعوت چلاوا خلق لا ما کی چتا سلی دلی خلق تے بیان وا ما اس پورے پ معاملات کی چا سرا خیانت نہ دے کڑے. اللہ دی زمن معاملات خیستہ کی. معاملات دیر مهم سیز دے محترم گرے
دویم دا چی ما چا سر پا دروغو باندی خبر نہ دکڑے درو خراب شے دے انسان دے ایمان نہ لرے کئی جہنم تے نیز دے کئی دروغ میں نے دے ویلی درم میں پچا بہتان نہ دے تڑلے بہتان تا اللہ لو یا گناہ وئی محترمو نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ورتا خبر اکڑی خو ابو ذر رضی اللہ عنہ مخخ میرا واغستا چی مخخ میرا واغستا دارک بیت اللہ ترالم بیت اللہ دا مشرکانو پا نظر کی محترم کرو دا مسلمانانو پا نظر کی محترم کرو مشرکانو با دا بوتانو عبادت کولو دا بیت اللہ سر بے کولو ویل دا بیت اللہ محترم دے معظم کر دے زما دی بوت پا دی وجبانی عزت حاصل دے ابو ذر راغے رضی اللہ عنہ ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ دا بیت اللہ دروازی سر ولار دے آواز کی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ ابی جہل اعلان کی ظالم ورتوید غفار قبلی ظلم را غلے دیں دائی سلور مشپدا بیگا بیت اللہ کی در نخلاص نشی ٹول وربان راتا ہوں شی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندی یو ناسا پا حینا تر الگی دلو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دخل قمینس کی لاندے پروتے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغے عباس رضی اللہ عنہ ورتو ایمکی والاو ستاسود تجارت لارپ غفار قبلی باندی دا داد غفار قبیل سردار دے و ظالمانو ستا سے قافلت لی دا شام نبرازی پا غفار قبیل باندی برا تاویگی فلہذا تا سی بیو ابو ذر دخپو لاندی کئی قسم پخدے چستا سی بیو ظلمیم کور ترانشی تا سی سکوئی خپلو پردے نگوری خو بس چچا آواز او لگوالو اغیل سزا ورکوئی او ابل حکمہ غلطی پیسلی کے بدبختہ کون تا جگڑے پیدا کے وی رولو پرے خود اللہ بی ذر غفاری رضی اللہ عنہ لارو ابو ذر غفاری چے لارو ڈارک دے نبی علیہ السلام کورتا لارو وی نی پی روانی دی ابو ذر داوالی تا تا مانویل چے کورتا لارشا و محبوبا کور لبزم خوپا دے رنگ کے نظم چے کم رنگ می دخپل کلی نراوڑے کم رنگ کے بزی ابو ذرہ ابو ذر غفاری وی واللہ العظیم یا رسول اللہ زبدہ سے چغاو نارا لگو من چل مشرکین کور کور دروازی مخطب ادری گمان زبدہ کلمہ ویمان چل آوی زنہ ادر دیگی زبدہ کلمہ پٹا نویمان نبی علیہ السلام و السلام ورتوی ابو ذر شپعو کسار لارشا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ و عشبا میں اکڑلان سرداری کونین میں زخموں نے پاکڑ اور آتے او فرمیل چھے ابو ذرہ پورا زد قیمت باندی با دے ہر چا تندے دے سجدو زلیگی خو ابو ذرہ ستا دے دے زینے با یو شان رنان روانے دازے زخمی شوے ہو پکانی باندی یو ظالم والے ہو دازے با دے یو شان رنان کئی ابو ذرہ دازے با دے بل شان رنان کئی ابو ذرہ ستا دے تندی نے برنان روانے لگا تازہ ماں پہ عشق کے دمرا وینی دو بدن نہ لارے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دالا صدی ستا پہ عشق کے دو ماں بدن چان چان شی پترو باندے پہ غشو باندے خوزبہ نہر لگوم سبا چراغے بے بیت اللہ کی ادھر دلو بے اعلانو کو اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولو بی آور باندی مشرکین مکہ را جمشو بی آئی دعی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالات بے دا بدن بدل کل پوینو بانی سر رنگ بی آئی اللہ عباس رضی اللہ عنہ راوستو ورتوئی اے ظالمانو ملمدے دا غفار قبلی ظلمے دے گورے مکوی دی سڑی باندی ظلم ستاسی دا طلم کسانو دا بچو دا قتل غالبن شپیر آگلی پل ظلمین قتل والغواری پا غفار قبیلہ کی دا سڑے پرے دے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ہوئی ما دا عباس رضی اللہ عنہ دا خبر ہو رہی دلا
چې دا خو څوک دی دې وجنه ما اوسم مرګرو ته خبره کوله عباس رضی الله عنه په ارچا ګرانو او په غفار قبیله باندې ډیر عزت ګرانو او هغه وجه دا وه چې ابو ذر غفاری رضی الله عنه چې وي دا آواز مې واورېدو وایي زه د لاسه ونیولم راته وایي پاسا اے ابو ذر را پاسا زما در سره کار دی ابو ذر د لاسه ونیولم ما ته وایي ابو ذر ستارمان به پوره شي فلهذا نبی علیہ السلام له تکلیف رسیږي هغه په خپل ملګرو باندې خفه کیږي په هغې باندې که رحم کول غواړې اے ابو ذر خپلې قبیلې ته لاړ شه او قبیلې ته اسلام ورسوه په نبی علیہ السلام باندې تکلیف مه تېروه ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ په ماغه انداز باندې سرداری کونین عباس رضی اللہ تعالی عنہ را غختلو ورتوی کاکا جی ابو ذر دکلی نواڑوا ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ اگر دکلی نلاڑلو مکی مکرمی نلاڑو خپل کلی تا ارسیدلو انیس ور ترا غیر اور دے ورتوی اے زما گران رو را ستاپ بدن باندی خدا غو نجوڑ دی زخمون لگی دلی دی ستاپ بدن خو ٹوٹے ٹوٹے دے و دخده بنده چادر بانی سی تمرا وستلو ورتوی اے انیسا تا تسپت لگی تا لزخمون لگی او ما تپ دیکے در رب العالمین رضا حاصل دا ما نتپو سکا دا خود تا تا زخم زخم لگی دا هر یو دا بدن چه زما ٹکڑا سیری شوی دا زما بدن کی خو خشلی دلی دا دا هر یو زینا ما تا دا محبت دا نبی علیہ السلام آواز راوزی خو انیس وی نا دا دا مشرکین مکہ و ستم دے و قافلہ راغلا لارے ور تا اونی ولا قافلہ را اور سیدر دا مشرکین مکہ و ابو ذر تس پتہ لگی چھ انیس تلے و قافلہ اینی ولی دا گورا یاد ساتھئی چھ دا نبی علیہ السلام بلاس کی بیعاتو کی کنا اگر بیا دا عالم فکر کئی اگر دا نفس فکر نہ کئی اگر دا ذان پا سوچ کے نئی اگر عالمی سوچ ساتھی بیا انیس رضی اللہ عنہ تولا قافلہ علتا انی ولا باس یو ظلمے بنزئی زمار اور مکیل تلے دا غیب تندی کستا سے مشرانو دا غیب پا سینہ کستا سے مشرانو زخمون لگولی یو برانا لار نشئی دلتا با ولارے چا تا پتا اولگی دلا چی ابو ذر غفاری رور تلے و قافلہ انی ولی دا دارک لارل ابو ذر پسی ابو ذر دلوی قبیلی سر دی رور اولار دی مقابلہ کئی چرالل ابو ذر رضی اللہ عنہ راگے سو کی تا اغور توی زپلان کیم زمانہ مد اکرما دا ابی جہل زویما ناخو آواز اوری دلیو چی اعلان اکرما پلار لگو لیو ابی جہل لگو لیو چی دا پیغمبر عاشق در نخلاص نشی ورتوی خط دا عمر ابن حشام زوی وی آو وستر مشغار ورکڑا اللہ اکبر انیس تا غصر آغلا اور ما خبر اوری دلے چی ٹول شرارت دا پلار دے تا دشمن تا غار ورکے اور تا سوی وی عمر ابن توسی رضی اللہ تعالی عنہ چراغیم عمر ابن توسی رضی اللہ تعالی عنہ بل صحابی دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتو فرمائل لاش قبیلی تا ایمان اور سوا اور توی اے دا اللہ محبوبا زخپلی قبیلی تا لادما اگوی زما خبر ان منلا نیم قبیلی میں خبر اور ایدلا نیمو پکانو باندی اویشت لما نسو چل کے اس نبی علیہ السلام توی زما قوم تازارو کا خیرے ورتو کا نبی علیہ السلام لا سن برکڑل آواز کے یا رب العالمین توس قبیلی تا یا اللہ ایمان نصیب کا عمر بن توسی ورتا سوئی رضی اللہ عنہ ازار ورتا ہوگا نبی علیہ السلام سوئی یا اللہ عمر بن توس قبیلی تا یا اللہ ایمان نصیب کا دے وجہ نچ مدینی تا نبی علیہ السلام لارو توس قبیلہ دا 120 مشرانو پا قیادت کی ٹول رالل او دا نبی علیہ السلام پلاس کے بیعات اکڑلو بیا چا دا قبیلی مشران نا تپوسکو دا سو جدا وی دا دعا دا نبی علیہ السلام و سلام و زمان پا حق کے نسوی ابو ذر رضی اللہ عنہ ہوئی اے زمان رو را زمان دا دشمنان خونے دی زچی چاو حلیم
اللہ رب العالمین با اغوی کی سک مسلمانان پیدا کی ما سر دوی او سردار احسان کرے دے دا غینا مد عباس رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام صحابہ احسان نہیں رہی او دے مومن شان دا دے گورے چی اغا احسان نہیں رہی او چی مومن نہیں کنا در غلی اغا تبی دے چاہ احسان اس نخکاری دا غی خوی خرابی اللہ دی زمانگا پزرکی یو بل سر مینا و محبت پیدا کی محترم و نبی علیہ السلام ملگری صحابہ دا سیو چی حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ ہوئی دا دی پا سردارانو کی او سردار دے دا غنا مد عباس اے زنانو تا سے عباس پی جنی کنا ارے اور عزیز ما تر دے بلوی زما د پلار د تر زوی دے اکرم اور ترا پاس دل وی زما پسرگ کی اخ کرا لے و ابو ذرا تا خود عمر لوی احسان ما سر اوکڑلو زما د پلار اس خبر کولے نشما زما پلار متکبر انسان دے دے ٹولے قبیلی پسر بانی چی ما سر سکے تا حق باندے تا پا حق باندے ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ورتا بہترین تو عام برابر کرلو او ورتا وی ٹول تا سیخ پل کلی تلار شئے کلچ ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ دوی اولی گل پا دغا مازی گر باندے ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ خپل جماعت کی خپل حنقہ کی ناستے دعا غواری چی یا اللہ دے احسان پا بدلک ماتا زما د جماعت ما تا کسرت را نصیب کا وی دا ما زگر او ما خام تر مینزا 120 کسانو ایمان روڑلو احسان پا بلزے کے بیا رخ کا رکی گی گولے خان احسان نزب دے دل دا احسانو کو مقصد سوچی یا اللہ زما قبیلہ کی مسلمانان پیدا کا دا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ پا دعوت باندی نیم قبیلی ایمان روڑو او نیم قبیلی بے پا مدینہ منورہ کی یو دم باندے ٹول پہ یو زبان دے مسلمانان شو محترم زما د خلی پیغمبر صحابہ او کہ سود ایمان دے دعوت سرا سرا سل رحمی منگو تاسی چھ دعوت کار کو سل رحمی بکو منگو تاسی منبر بانی وعظ کو نو یو بل با کافر نو زکا چھ کافر اسم دیر دی نو جدا اشتہ مسلمانان دے جمعات من کافران کو جدا خبر نہ دا